بریلویان خو په پاکستان کې ځان ته ښکارا بریلویان او افغانستان کې په دینوم نشي چلی. مفتی اعظم مولانا عبدالعلی دیوبندی رحمه الله هغه کتاب لیکل بلوغ المرام. بلوغ المرام په دې اخرنیو صفحو کې لیکلي د قندهار بریلویان هغه د قندهار د خپل علاقې بریلویان لیکلي. نو د دې صیفیانو په باره کې مستقل عنوان لیکلی د سامریانو حقیقت. سامریان دا په مساجدو کې ګډیږي. نو هغه لیکلي چې اول په مساجدو کې ګډا سامری شروع کړه. سامری خو پیژنې کله چې هغه څخه جوړ کړو او خپل کې ورته غیا واخه واچول هغه رمباړې شروع کړې. نو عبدالعلی دیوبندی سے فرمایي چې مریدان جذب مریدانو ګرچا پیر جذب شروع کړو ټوکونه شروع کړو. نو بنیاد وای دی خیر د قرطبی نه را نقل کړي. قرطبی هم دا لیکي بهر تقدیر هغه ورته دي د سامریان د سامریانو حقیقت. ما به د عبدالعلی دیوبندی رحمه الله عبارات پیش کول نو یو څو صیفیان ویلي وای چې هغه رجوع کړي واحد دروغ یې بلا وفات شوی دروغ یې ور باندې. نو دا هغه زوی ویډیو وکړه کلیپ راولې ما نشر تاسو به اورېدلې مولوی یعقوب صاحب نومېدو. هغه ویلي زما پلار تر اخره د صیفیانو تاسې سخت دشمنو او صیفیانو ته به د احنافو دشمنان ویلي او فرمای په هغه کلیپ کې چې صیفیان د فقه حنفي سره دومره دشمني لري لکه روافضي چې د صحابه سره وای دا دومره د فقه حنفي سخت دشمنان. کلیپ چا سره هغه د عبدالعلی دیوبندي صاحب پوره معلومي پکې اخیستی دی چې موږ د تایید کوو د صیفیانو په مقابل. نو صیفیان دا مولانا عبدالعلی دیوبندی سے فرمایي چې دا د افغانستان بریلویان دا جان فدایی چې ځان سره لیکي وای دا نقیبی چې د ځان سره لیکي نقیبیان وای دغه ګیلانیان چې دي دغه بریلویان په دې علاوه پیر سیف الرحمن صاحب داسې وای دجل پیر سیف الرحمن صاحب داسې په هدایت السالکین کې لیکي وای زه نه د بریل د کلیم ته خو د کندوزو د بریل د کلی نیم بریل په هندستان د بریل د کلی نیم د بریل شاګردم نه او د بریل په مذهبم نه په مذهب د امام صاحب د بریل د علاقیم نه وای نه د بریل د کلی د وطن نه د بریل د په مذهب نه د بریل شاګرد نه د بریل مرید. دا څلور وجې دي چې زه بریلوی نه یم. څلور وجې نه د بریل وای د کلی ما نه د بریل شاګرد ما نه د بریل په مذهب ما نه د بریل مقلد. دلته چې باړه کې دا خبره به دا خبره بدل کړي چې کله پنجاب ته لاړ هلته ویلي کلی دي په کتابو کې چې زه د احمد رضا خان بریلوي سره په قوم کې متفق یم عقیده کې متفق یم په مذهب کې متفق هلته به دا او په هر تقدیر دا صیفیان د اولنۍ خبره را اخلي هغه اخیرنۍ نه را اخیرنۍ خبره دا ده چې د بریل سره په هر څه کې متفق. اولنۍ خبره دا ده چې په دې څلورو وجو زه بریلوی نه یم. بریلوی په دې څلورو وجو بریلوی نه یم. دا د پنجاب بریلوی نه د بریل د کلی نه د بریل په مذهب نه د بریل شاګردان او نه د بریل مریدان. عقیده او عمل د بریل په دې بریل کې چې عقیده او عمل بریل په کلی نه بریلې کې په مذهب نه بریلې کې په شاګردۍ او په مریدۍ نه بریلې کې بریلوی په څه بریلوی په عقیده او په عمل. د دې نفي دی ولې نه ده کړې چې عقیده مم د بریلوی نه ده او عمل مم د بریلوی داسې په دې وي په دې عقیده او عمل سره بریلوی. نو خلاصه دا چې دا بریلویان اهل سنت والجماعت نه دي. اهل سنت والجماعت علم الغیب د الله خاص صفت ګڼي. دوی علم الغیب انبیاء او اولیاء تصدیق. اهل سنت والجماعت استمداد په مفوق الاسباب کې د الله نه کوي دوی د غیر الله نه. اهل سنت والجماعت حاضر او ناظر یوازې الله ګڼي. دوی حاضر او ناظر رسول الله صلی الله علیه وسلم ګڼي. دا رنګ ډیر عقاید دي په خپل ځای کې براش. دا خلک هم چې دي ګوره اهل سنت والجماعت نه یوازې زما فتوا نه ده ګوره چې تاسو ماته متشدد یا بل څه دا د څو مدارسو فتوا ده 2 شپېته علما چې په هغوی کې حقانیه هم داخله ده
او په هغوی کې مفتي فرید صاحب هم داخل دی او هغه فتوی لیدلې دي تقریبا 2 شپېته که 6 شپېته فتوی دي هغه ټولې فتوی دوی داسې نشي کولی چې لاړ شي او د یو مستندې مدرسې نه د خپل اهل سنت والي فتوا راوړي بیچارهګان د دې نه عاجزه دي ما ورته وویل چې تاسو لاړ شئ او د یوې مستندې مدرسې نه ما ته لیکل راوړئ چې سیفیان اهل سنت والجماعت بس یې در سره مننه که د علوم کراچۍ ته لاړ شئ نیو ټاون ته لاړ شئ حقاني ته لاړ شئ امداد العلوم ته لاړ شئ چې هغه درته ولیکي چې دا اهل سنت والجماعت بس بیا زه در سره منم لانجه در سره نه کوم خو یو به یې ورته ولیکي چې نه لیکي خو ټول ورته وایي که نه چې اهل سنت والجماعت نه دي نو چې نه دي نو څوک یې په خوله وایي څوک یې نه وایي دغه فرق چې دي اهل سنت والجماعت نه دي اهل سنت والجماعت څوک دي په دې علاقه علماء دیوبند اهل سنت